شاوخوا شپږ کاله وشول چې شمالي وزیرستان د اوسیدونکو میرزلام خان کورنۍ له خپل پلرني ټاټوبي څخه را بیځای شوي او د افغانستان په خوست ولایت کې د وزیرستاني کډوالو په کمپ کې اوسي. هغه وایي هسې هم اقتصادي وضعیت ښه نه و، خو په جلاوطنۍ سره یې ژوند نور هم تریخ شوی. میرزلام خان زیاتوي د لاس مزدوري کوي، خو یوایې نه دوی کیږي. ودان د لا وینه تلور شه لاو وکار مې کړی دی، لاو مې کړی دی، خو په لاو کې روښه کښه دوه سوه ورځې ورته وځي. ولې به هغه وطن وي، وطن ډېر وي، دوه سوه روپۍ ورځ اس په ظلمونه ده تېره شي. دوه سوه روپۍ اول ګیس تر وخت وځي، دوه سوه روپۍ سي زه پخه پېروره، زه چینا پېروره، زه دوڼا پېرسیښه، که زه بیمور پېیسه سي نس ښه مشکل سره یي. میرزلام خان وایي په دې وروستیو کې چې د کورونا له کبله کاروبارونه اغېزمن شوي، د کورنۍ وضعیت یې لا مخ پر خرابېدو دی او زیاتره وخت په کمپ کې له یوه او بل نه په سوال خوراکي توکي راټولوي. د غربت ځپلې کورنۍ اوس ټولې هیلې پر خپلو ماشومانو تړلې، وایي ښوونځي ته یې لیږي چې زده کړې وکړي او بیا په همدې وسیله له ستونزو ځان وژغوري او روښانه راتلونکی ولري. سندلته چې افغانستان ته روغله، الحمدلله دانې مدرسې ته مې ورکړه، دانې سپیرات په پیژي په طریقه سیخ شوه. دا جامه ده چې بیا د غاشې لږ کې دا طریقه مو سره وشي، بیا الحمدلله دی ښه دي، کاروبار کړای شي، تعلیم کړای شي. د رسمي شمیرو له مخې دا مهال په خوست کې شاوخوا 8000 وزیرستاني کډوالې کورنۍ میشتې دي چې زیاتره یې په ګلان کیمپ کې اوسیږي. د کاروزګار د نشتون له امله اکثریت دغه کورنۍ له سختو اقتصادي مشکلاتو سره مخ دي. د دغه کمپ بل اوسیدونکی بختور جانګل بیا له خپلو درې ورونو او پلار سره دلته خښتې باسي او له همدې لارې خپلې اړتیاوې پوره کوي. هغه اشنا تلویزیون ته وویل هیله یې دا وه چې په کډوالۍ کې د نړیوالو مرستو په راتلو سره به یې ستونزې هوارې شي، ځان او ورونو ته به ښه کاروبار جوړ کړي، خو د بېروزګارۍ له کبله یې دا هیله هم پوره نه شوه. 1500، 2000، 3000 دا ورځنه خښته وبسه شه، مثال بس دغه زر خښته چې پیراشي بس بیا زه دغه خرڅې که زر خښتې په 2000 افغانۍ باندې خرڅې که کنه، بس بیا په دا رزیکن کښې خوي کنه دوڼا پکې. په داسې حال کې چې نړیوالې مرستې هم کمې شوې، د میرزلام خان او بختور جانګل کورنۍ اوس مهال بیرته شمالي وزیرستان ته هم د تلو نیت نه لري، ځکه د دوی په وینا هلته یې د ضرب عضب په عملیاتو کې ټوله شتمني له لاسه ورکړې. یاره کیدای شي میږو زه خو خپل نه شه تلی، په دا چې په وطن کښې مې هېڅ شی نه شته، کېدینه نړنګ دي، که زودۍ ښه فلوس شوې موږ مزدیره کړای شوه، بیا لوړ شو کنې زه هېڅکله نه شه تلی. په کال 2014 میلادي کې په شمالي وزیرستان کې د نظامي عملیاتو له کبله خوست ته شاوخوا 15000 وزیرستاني کډوالې کورنۍ را بېځایه شوې وې. له دې جملې زیاتره کورنۍ بیرته ستنې شوې او شاوخوا 8000 کورنۍ اوس هم په خوست کې میشتې دي. ابراهیم رحیمی، امریکا غږ، آشنا تلویزیون.